خیبر پختونخوا کې به د پولیو مهم دویمه مرحله د دویم مینه شروع کیږي. دا پولیو مهم به دوه مرحلو کې چلول شي. اولنی مرحله به پولیو مهم پېښور، کوهاټ، بنو، لکی مروت سره دیارلس ضلعو کې چلول شي، چې د 1 اپریل نه 3 مئی پورې به جاری وي. دویمه مرحله به د دویم مینه 6 مئی پورې جاری وي، چې پکې به 400 لوئر دیر، مردان او ریحان علاقو کې 14 لکو نه زیات ماشومانو ته ویکسین او پولیو قطرې څکلولی شي. دواړو مهمونو کې به ټول 3 لاکه 3 زره نزیات 50 کلو نه کم عمر ماشومان ته پولیو قطرې سکولې شي. د انسدادی پولیو مهم د پاره یو ښه تربیت شوی پولیو ورکر ټیمونه جوړ کړی دي، چې مهم کې بعد د نورو ټیمونو کتنه کوي او سکیورټی لپاره سخت بندوبست شوی دی. د محکمې صحت له طرفه 50 کلو نه کم ماشومانو والدینو ته دا وینا ده چې په خپلو ماشومانو د لاعلاجه مرض نه د خلاصېدو لپاره پولیو ویکسین لازمي ورکړي، ځکه چې فیصله به نن کول غواړي که سبا خپل ماشومان وړاندې لیدل غواړي.